د شوقدر نه تر مټه مغولخېلو تیر شوي سړک باندې په منسوکا کلی کې د سیمې ولس یو کټ اور باندې څادر ایښودلې او چاندې غواړي، او دغه چاندې هغوی د سړک له جوړونې لپاره غواړي چې وایي د سیمې سړک کې د تیرو لسو کلونو راهسې کڼ کپر شوی. حکومتي غړي یې هیڅ د جوړونې لپاره کومه منصوبه نه لري. د دغه کټ سره خوا کې یو شمېر ځوانان د تیریدونکي ګاډو والاو نه د هغوی د وس مطابق چاندې راغونډوي. او په دې لار باندې چینشین شریکي سورلج دی، بیمار سړي ته ډېر تکلیف ملاوي دي. پېش د پکار دې غم وکړی شي، حکومت یې غم نه کړي. موږ له پکار اصله چاندي وکړو، داسې حبت موږ هر انسان له پکار چانده وکړو، او مطلب دا دا روډ آباد پېش. په دغه چاندو د سیمې ځوانان شګې، باجري او سیمټ راوړي چې ګینې تارکولي سړک چې پکې لوی لوی کډای یا شلېدلې ځایونه دي ور باندې هوار کړي. د شوقدر دغه سړک چې ور باندې نه یوازې واړه بلکې لوی ګاډي هم تیریږي، د اولس پر تک را تک ډېر سی واده. د دې هو تقریبا چې هفته وشو دا چانده موږ شروع کړې ده، او دا هم په دې جذبه شروع کړل چې دا پریویس لسو کالو نه موږ دا ورو دا سړک منځو شوی دی، او دې ای ڈی پی سادہ شوی دا، او دې له پیسې کې خودلې شوی دي، او دې ته بجټ تیار دی، او په دې باندې په جون کې کار شروع کوو، او په دې باندې په اپریل کې کار شروع کوو. نو ډېر جونونه تیر شو، او ډېر اپریل هم تیر شوی، او ډېر بجټونه تیر شو، او ډېر حکومتونه تیر شو، سړک ساده شو. بلخوا د سیمې اوسیدونکو او د صوبای اسمبلی غړی عارف احمد زید د ټلیفون له لارې مشال رډیو ته وای چې دغه سرک په حکومتي ترقیاتي منصوبو کې شامل دی. شانواز ترقی مشال رډیو.com شو قدر.